د کهنې شروعات د 2023 نه کیږي د داسې وخت نه په کوم کې چې د انسان د سر قیمت د ویلو نه هم کم ګڼل کیږي. دا څه جنگ نه وي نه جنگ میداني بلکې کم خلک چې په ګولو وشتل کیږي دا غوي ګناه صرف دا وي چې چاقلو په ځای باندې روشوي وي. دا هر څه د وی سرکاري مقابلې د وجې کیږي. د مقابلې ته د مرګ چلن به ویل کېده. حکومت د ټول ملک د 50 صوبونو د ځوانان خوښ کړو او په دغه مرګلو پکې شامل کړو. د دې شرایط د حد نه سیوا خطرناک وی که د هر یو کس رفتار کم شو نو هغه به د لوبې نه بار کیږي. هر یو کس له بعد 3 چانس ورکړي کیږي چې کم کس بار شو هغه به هم په هغه ځای وشتل کیږي. نه پکې د ناستې اجازه شته او نه د دمې که خوراک کوي کس کاک تر دې پورې که خپل ضرورت پوره کوي هر څه په منډه کې کوي. په دغه لوبې کې د ټولو نه ډېر خبره دا وه چې دا منډه د کم ځای پورې وه د دې چاته هم اندازه نه وه. هر څوک پوه و چې په اخره کې به صرف او صرف یو کس بچ کیږي کوم ته چې به د حد نه سیوا دولت او د زندګۍ هر سہولت ورکړي کیږي. په دغه مقابله کې د مور د منې کولو باوجود مرګ نومي هلک هم یې سبا اخلي. د مقابلې ځای ته په ورسېدو سره ملاقات ټیټر نومي کس سره وشي. د لوبې له شروع کېدو نه مخکې دغلته کې افسر راشي او ټولو ته په غاړه کې د نمبر والا لاکټې واچوي. وي تاسو تیار یې؟ د لوبې د اصول نه هم ځان خبر کړی دی که نه؟ هر یو کس خپل ښه پوره کوشش وکړي او په ډز سره د مقابلې آغاز وکړي. دوی ټول ښه په سور کې رواني چې په دوی کې د یو کس د بوټانو مزي وسپړدلی شي. حاجي څنګه د تړلو د پاره ښکته شي نو د هغه په لاس کې ګړی پچغو شي. د کوم چې دا مطلب و چې دی به اوس مسلسل 1 غنټه منډه وخي او که په دغه دوران کې د څه هم غلطي وشوه نو یو منټ په هم ورته صبر نه کیږي. دوی ټول ښه په سور کې رواني د ټینکونو د فوجانو په منځ کې. په دې وخت کې د کوم عمره هلک په خپه کې درد پیدا شي هغه په ګوډه خپه باندې روان شي چې دغه د حوصله افزایۍ دپاره ملګري ورته اشارې کوي خو د کمېدو په ځای باندې درد دومره سیبا شي چې هغه په ځمکه باندې کېني. په دې سره فوجي ورته ټوپک ونیوي هغه ورته بچغو شي وي زه نشم تللی خو د رحم په ځای باندې په ډز ورلکاته ختمه کړي. په دې سره مار ډېرې د لاسه ودرېږي چې ټټر ورپسې راواپس شي او د ځان سره روان کړي. ویلي بنې شوې څه ښه ده چې وارننګ درته ونه لګېده. په تلو تلو کې دوی په یو کلي باندې تېرېږي چې هلته کې یوه جینۍ د سودا د خرڅولو دپاره ولاړې. د هغې په لیدو سره د دوی یره څه ناسه کمه شي. په دې سوچ وي که چېرې دا لوبه م وګټله نو دلته کې به ځمکه اخلو. په دې کې د وینې کس په خولې باندې زګونه راشي او په سړک په ډوغلېدو شي. فوجان ورته یو آواز وکړي بیا بل او په دریم ورله کیسه ختمه کړي. اوس هر چا سره د ځان غم پیدا شي چې دا وخت په مونږ هم راتلی شي. په ټکنه غرمه کې نمر پوره په جوش کې او دوی خپل خپله ښه برابر زور ورکړي چې په دې وخت کې بیک نومي هلک چې وارننګ ولا د مخکې نه ورکړی شوی هغه د یو ملګري سره ګپ شروع کړي چې هغې د ملګري نه برداشت نشي او په ده ګزارونه شروع کړي. دله دا هر څه نور هم مزه ورکړي او نور هم پتنګولو شروع واچوي چې په دې وخت کې غریب داسې راوغورځېږي چې واپس د پاسېدو نه چې څه د وجې فوجان یې ختم کړي. په دې سره د هغه زړه مات شي او د ځان په وهلو شروع واچوي. وي دا ما څو کړل په مزل کې په دوی مازدیګر شي چې نو درېدو د وجې هر یو کس په ولاړه باندې متیازې شروع کړي چې په دې کې یو هلک په ناپوهۍ کې ودرېږي د دې نه ناخبره چې دا ما څومره غټ غلطي وکړه چې د فوجانو په لیدو سره سر ورله روان کړي. په دوی باندې شپه شي چې د مرګ د خوب د وجې بار سترګې پټېږي او ټیټر یې رابېدارۍ ویده سکې. دا خو لا ډېر مزل پاتې دی. په دې کې دوی د یوې چړۍ خواله ورسي چې ستړیوالي د وجې بلها کسان سلو شي او فوجان پکې یو له هم څه مهلت ورنکړي او په نمبر 12 کسانو وجلی شي. په دې سره دوی یو ورځ او یو شپه په منزل کې تیره کړي چې په سبا باندې سم د سهاره په دوی د ازمایښتونو باران را شروع شي. هر چا ته خپل وجودونه بوج لګي او په خېټه کې داسې درد دي چې هر یو کس یې بې طبیعته کړي. د ډېر مزل د وجې د دوی د یو ملګري خپه ماته شوي او هم په دغې ماته خپه باندې مزل کوي چې اخر راوغورځېږي او فوجان یې په بېرحمۍ سره ووجني. د دوی دپاره اوس عامه خبره جوړه شي ولې چې هر چا سره د خپل ځان غمي او په چا کې هم د بل چا دپاره د ځان د دردولو طاقت نه وي پاتې. په دوی باندې په مزل کې غرمه شي چې داسې ګرمي شي چې نور د دوی مزغو ته ورکوزېږي. د اوږد سفر د وجې ټیټر او مارک په خپل منځ کې خبرې شروع کړي چې په خبرو کې ټیټر ته پته ولګي چې مارک دلته کې د مقابلې ګټلو دپاره نه بلکې صرف بل څه مقصد دپاره راغلی دی. په تپوس سره هغه ورته ووایي چې زما پلار د مرګ د دې منډې سخت مخالف و. هغه ځای په ځای د دې خلاف تحریکونه چلول وي د دې لوبې نه دی ځان وساتلی شي خو میجر په هغه باندې د بغاوت الزام ولګاوه او مړ یې کړ. د دې په اورېدو سره ټیټر حیرانه پاتې شي. وی بیا دلته کې سکه چې مارک ورته په جړغونی انداز کې وای زه دلته کې د میجر د ختمولو دپاره راغلی یم. په تلو کې دوی یو سلو او یا میله مزل وکړي چې دومره مزل د وجې کسان په خپله د خپل قابونه بار شي. څوک فریاد کوي څوک مدد غواړي څوک جاړي خو فوجان په چا هم رحم نه کوي. یوه جینۍ د دې هر څه نه تنګه شو د لوبې د پرېښودو فیصله وکړي چې فوجان هغې سره هم هغه عمل وکړي کوم یې چې نورو
نور سره کړو. اوس د دوی وجودونه سره مزغه هم کار پرېږدي او په تلو کې په دوی دویمه شپه راشي. اوس صرف 2 کسان پاتې چې ستړیوالي دې حد ته رارسولي چې په ربانۍ کې سترګې پټېږي او کم کس چې ودرېږي بل کس یې په راپاسولو کې مدد کوي. د دې هر څه نه یو چینی هلک دومره تنګ راشي چې دې سخت نه ورته مرګ آسان ښکاره شي. په خپله باندې د فوجانو خواله ورشي او مرګ ته ورته غاړې وځي او په دې سره په دوی د درې میرویس سار شي. بیګ هغه انسان چې به خلک خندول په ځای باندې ودرېږي او ملګرو ته وایي زه باقي تنګ شوی یم او د هغوی د وړاندې ځانه لال کړي. همدغسې په دوی وخت تېرېږي او مقابله د ختمېدو نوم نه اخلي. دوی په مزل کې څلورمې ورځ ته ورسي چې په تلو کې دوی د یو ښار خواله ورسي په کوم کې چې مارک د خپله مور په نظر راشي. مور یې د خپل زوی د لیدو دپاره راغلې وه چې د مور په لیدو سره دوی لکه د ریوانیانو ولله ورمنډه کړي. هغې لا د ورسېدو نه مخکې ګړۍ په چغو شي. ټیټر او درېدو ته یې ورسره پرې نه دي او په زور یې ترېنه روان کړي. په دې خبره یوس په دې د مور د وړاندې ولي. په مزل کې دوی شپږ د پاسه 300 میله مزل وکړي چې اوس باقي د دوی وجودونه نه د موزي. یو هلک په فوجي باندې ورمنډه کړي او د ټوپک په اغوستو سره په خپل ټوپک باندې وولي، خو بل فوجي یې څه ته هم جوړ نه کړي. دوی دومره همت نه کړي چې د هغوی د بل ډز نه مخکې په خپله باندې خپل ځان مړ کړي او په دې سره دوی 3 کسان پاتې شي چې اوس هر یو کس صرف د خپل نمبر په انتظار وي. د شپې په وخت کې د آرتر نومې هلک د خولې نه وینې بهېدل شروع شي. دی د مرستې دپاره د لاسونو نه ونیسي خو هغه په ځان پوهوي چې باقي نشم تللی. هغه خپل لاکټ د مرۍ نه لرې کړي او د لیونتوب په خندا کې خپل لاکټ دوی ته حواله کړي. وي دا به زما مور له ورکې زما د ژوند درمان پوره شو، ما ته د مرګ په آخري وخت کې ستاسو غوندې ملګري ملو شو. خو دوی د پرېښودو والی نه او په زوره باندې له ځان سره را روان کړي. هغه باقي په دوی ځان بوج کول نه غواړي او د ځان په خلاصولو سره فوجانو ته د ډز کولو دپاره ووایي. په تلو کې دوی سره یې ناڅاپه ایسټیو نومې کس ملګري شي کوم چې شاته پاتې شوی وي. زموږ هر یو قدم هر ساه په کنټرول کې ده. زموږ زندګي د دوی دپاره هېڅ قیمت نه لري. چې اخر هغه یې به داسې خبره وکړي چې دوی د خپلو ځمکو وتښتوي. وي میجر کوم چې ستاسو لپاره ډېر قدردان دی هغه زما پلار دی او زه د طلاقې شوې ښځې زوی یم. ما د ورکوټوالي نه دا غوښتل چې پلار صرف ما یو ځل خپل کور ته وغواړي. خو هغه طاقت په نشه کې داسې ړوند شوی و چې په ټول ژوند کې زه د تپوس قابل هم ونه ګڼلم. زه باقي دې هر څه نه تنګ شوی یم. زما د ژوند هېڅ مقصد نشته. زه غواړم چې تاسو یې وګټئ او په دې سره هغه ودرېږي او په خپله د خپل ژوند د لاس ووینځي. اوس صرف دوی 2 په 2 پاتې شي چې دوی د حوصله افزایۍ دپاره هر خوا چغې شي. په دې سره مرګ ته اندازه وشي چې اصل قاتل یوازې میجر نه بلکې دا معاشره ده کومې ته چې دا مرګ لوبه ښکاري. دا خبره د ده زړه مات کړي خو ده په ځای باندې ټیټر د خپل ځان قربانولو فیصله وکړي. په شا لاړ شي چې مارک یې راوچت کړي. وي ته څه له ودرېږې دواړه به یې په شریکه ګټو. خو پټ په پټه مارک په زړه کې دې هر څه ختمولو فیصله کړي. په ځای باندې کښېني چې فوجان یې وولي. ټیټر ورته په چغو شي وي ته په ما باندې دا لوبه ولې ګټې؟ ته ولې ځان وژنې؟ چې مارک ورته په آخري وخت کې ووایي وي دنیا ته ستا غوندې د پرخلوصو خلکو ضرورت دی. ته صرف د نفرته ډکې یم. ته لاړ شو مقابله وګټه او مور ته مې ووایه چې ما خپل پوره کوشش وکړ. په دې وخت کې 3 واړه چانسونه ختم شو. میجر دله په خپله باندې کاته تمامه کړي. د دې په لیدو سره ټیټر په ځمکه راپرېوځي. وي دا لا کومه قسمه لوبه وه او بل خوا خلک دله د ګټې خوشحالیانې کوي. میجر د قانون مطابق د ده نه تپوس وکړي ستا څه خواهش دی چې دی ورته ووایي د جنرال جوړېدل. میجر چې څنګه هغه له عهده ورکړي نو دې ټوپک راوغواړي او په خپلو لاسونو باندې د خلکو زندګو سره د لوبو کولو والا میجر په حق ورسوي او بغیر د نور سره هلچه د دغه ځای نه روان شي. تاسو ته دا نانې کهاني څنګه ولګېده؟ ما ته خپله قیمتي رایې په کمنټ کې ضرور راکړئ. ملاویږو به په یو نوي ویډیو سره. ما له راکړئ اجازت. بای بای.